بسم الله الرحمن الرحیم. نن به انشاءالله پریکټیکل نمبر 8 وایو چې هغه د موږ سره سمپل کلاک. راځئ چې اول ډیمو وګورو. ها پریکټیکل نمبر 8 how to create simple clock. simple clock موږ څنګه کریټ کوو؟ فارم براولئ، ټو لیبلز براولئ، ټو بټنز براولئ. صحیح شوه؟ او سٹارټ ته به څه ولیکئ؟ سٹارټ به ورته ولیکئ د کیپشن نه، کلوز ته به کلوز ورته ولیکئ. سٹارټ باندې چې کله ډبل کلیک وکړو تاسو به دغه کوډ ورته ولیکئ چې ډو باندې سٹارټ کیږي، لوپ باندې انډ کیږي، منځ کې به د ډو ایونټس ولیکئ. لیبل 1 ډاټ کیپشن از ایکوال ټو ټایم دا به ورته ولیکئ. او کلوز لپاره صرف ای ان ډي یعنی انډ دا د هغې کوډ دی. او را به شي دې دپاره به تاسو ورته ولیکئ د کیپشن کې 00 بیا ډبل ډاټ 00 ډبل ډاټ 00. دې لپاره به تاسو څه چل وکئ؟ دې لپاره به تاسو راشئ فنټ ته او فنټ کې به ورته فنټ سایز بولډ به ورته واخلئ او همداشان کلر به ورته چینج کئ او همداشان دې ته به دغه کیپشن هم چینج کئ. بس سمپل چې کله مو په رن بټن باندې کلیک کړو تاسو چې کله سټارټ بټن باندې کلیک کئ تاسو ته به اتومیټیکلی دغه کلاک شو شي چې کوم ستاسو په سیسټم کې وي. راځئ چې دغه پریکټیکل وګورو. حاضر علم د ویل پر ټیپ ته Visual Basic Insert User Form او په دې کې به زه یو لیبل راولم، بل به هم راولم، یو بټن او بل بټن. بس سمپل داسې کار به وکړو چې دا به انتخاب کړم. دلته به ولیکم چې فار ایگزامپل لایو کلاک او فارم باندې ډبل کلیک کیپشن show the current time. دې باندې کلیک ډبل کلیک this one او this one. صحیح شو؟ او فنټ هم ورته چینج کا bold for example 16 او کلر ته پر پتا سره راشي فنټ کلر کټګورایز ته به راشي فور کلر ته پتا سره راشي دغه ورته دا واخلي. صحیح شو؟ دا ته انتخاب کا فور کلر دې کې مثال په تور باندې دا یو ورته والا یا دا هم صحیح نه دی دا ورته فار ایگزامپل واخله او فنټ ته به راشي بولډ فار ایگزامپل 16 ورته کا. صحیح ده که نه؟ دا ورته انتخاب کې فار ایگزامپل کیپشن دې ته به ولیکئ چې فار ایگزامپل سټارټ او دې ته به ولیکئ چې مثال په تور باندې سټاپ یا کلوز هر څه چې ورته لیکئ. بس سمپل ډبل کلیک do loop بس do events انت تقول چې فار ایگزامپل دې نیم څه شی دی؟ دې نیم دی لیبل 2 او بس سمپل لیبل 2 ډاټ کیپشن از ایکوال ټو ټایم. بس سمپل بس رن باندې به تاسو کلیک کړئ. چې کله مو رن باندې کلیک کوم تاسو به راشئ سټارټ باندې به کلیک کړئ. چې کله مو سټارټ باندې کلیک کړئ تاسو ته اتومیټیکلی هماغه ټایم چې کوم ستاسو سیسټم کې ټایم دی هغه مو ته اتومیټیکلی راغی. زه اوس غواړم دغه سټاپ کړم، سټاپ باندې به زه کلیک کوم خو ماته دغه سټاپ بټن کار نه کوي. زه یم چې دغه د ماته سټاپ هم شي زه به راشم څه چل به وکړم ویژوال بیسک ته به راشم او دې کې به زه هغه ریسټ ته والم. چې کله دا ما ریسټ کړ ډبل کلیک بس انډ ورته ولیکه رن سټارټ شو که نه سټاپ دا برته سټاپ شي. صحیح شوه؟ اوس که تاسو دغه سیف کول غواړئ دا به تاسو هماغه میکرو انیبل ورکبوک کې ورته سیف کړئ. هیله کوم چې په دې ویډیو باندې پوه شوي یاست. دا به موږ سره پریکټیکل نمبر 8 سمپل کلاک